څه باندې درې کاله کېږي چې د میدان وردګو چک ولسوالۍ اوسیدونکي د چک بند له برېښنا څخه محروم دي. که څه هم څو ځله د دغه بند د بیا رغېدو ګنګوسې خپرې شوي دي، خو لا هم تر څراغ لاندې تیاره ده. د یادې ولسوالۍ قومي مشرانو، سپینګیرو او علماو یو ځل بیا د ولایت له والي سره په لیدنه کې د دغه بند د بیا رغېدو غوښتنه وکړه. چې زموږ د فابریکې کارونه تقریبا شپېته فیصده شوي دي، څلوېښت فیصده کار یې پاتې دی، چې دا د ولس دپاره یوه غټه نپه ده. تقریبا د اویا پنځه اویا کاله کېږي چې دا فابریکه جوړه ده، مګر اوس په دغه رژیم کې تر اوسه پورې خرابه ده. د اوبو ډنډ پورته شوی دی، کاسه یې ډکه ده، ماشینونه یې په مخکې ویستل شول د جمهوریت په وخت کې. هغه هلته کباړ پراته دي په یوه کور کې. دا ملي ځای دی، د بند ځای دی، د سپینګیریو زړه پیس وځي. هغه پیشنی حالت د بند د دو هوټل چې ور په یاد شي، بس چې کېناستو ویرکو زړه ورته خروچې. خدای به دا شرایط راولي چې موږ ته به بېرته دغه بند اولادو ته هم د ولس هم بېرته په موږ رقم جوړ شي. یادې ولسوالۍ ته د سفر په ترڅ کې والي لچک برېښنا بند څخه هم لیدنه وکړه او ویې ویل ژر به د نوموړي بند په تړاو د مشرانو پام راوګرځوي او د رغېدو چارې به یې پیل شي. نو موږ خبره هم کړې ده، د برېښنا رئیس عمومي سره مو خبره کړې ده چې دغه بند باید فعال شي، ځکه پنځوس فیصده یا شپېته فیصده کار یې سوی، هر څه پراته دي مکمل. نو صرف دومره شي چې په دې باندې اقدام وشي، او اقدام ته انشاءالله د موږ مشران هم شایقین دي. موږ خپله هم په دې باندې کوشش کوو چې دا خبره تر خپل وزارت ته د برېښنا پورې ورسوو، حتی تر مشرتابه پورې دا خبره ورسوو، تر څو د میدان وردګ ولایت د دغه غټ نعمت نه چې برېښنا او برق ده برخمن شي. چک ولسوالۍ کې عمده درې ستونزې دي. یوه ده چې د چک ولسوالۍ کې د برق فابریکه شته ده، خو ماشینونه یې فعال نه دي، خلکو ته خدمات نشته دي. او دوم قدم کې چک ولسوالۍ کې یو غټ بند دی چې دغه بند کاسه ډکه شوې ده، او د هغو دغه رسوبات نه دي پاک شوي، سیلابونه کېرغلي دي، ځکه چک ولسوالۍ یوه غرنۍ ساحه ده. د ویلو ده چې د چک برېښنا بند شاوخوا پنځه اویا کاله پخوا رغېدلی، چې د ولایت مرکز میدان ښار او د کابل ځینو برخو ته هم ترې برېښنا لګېدله.